السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیلے لرم چتا صبح ټول رو جوړ استے او تاسو وګوري اے ٹو زیڈ الیکٹرونکس یوټیوب چینل یو ځلی بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم یو ملګری پښتنه کړی وا او بلکې زیات ملګرو دا پښتنه کړی وا چې یاره موږ به داسې کرس مشین په څه طریقې سره جوړو ځکه چې موږ ډېرې زیاتې ویډیوګانې جوړې کړې دي اکثر ستاسو ڈی سی کم موټر چې راځي سمرسیبل دا غیر میچر چې په دې باندې هم چې کړی کېږي دا تاسو کتلی شي دا بالکل تیار ده خپل یو کرس مشین جوړو ان شاء الله په دې ویډیو کې به تاسو ته کراس مشین د جوړولو طریقه درخیم چې تاسو بالکل په خپل دکان کې دا کراس مشین ډېر په اسانۍ طریقې سره جوړ کړئ ګوره زموږ سره دلته یې دا تاسو کتلی شئ دا د یو ګلینډر چې کوم سټیټر راځي دا هغه سټیټر دی د ګلینډر کې چې کوم سټیټر وي دا هغه سټیټر دی دا موږ دلته په ګلینډر باندې بیا کټ کړی دی دې سیسټم کټ کړی دی او دې سیسټم کټ کړی دی صحیح شو په دې کې یو د دې شي ضرورت دی بل پکې د دې اوټراسامر به تاسو راواخلئ کوم چې یو انچ پترې د انچ پترې د مدا آی پترې وباسي تاسو تاسو به دینه آی پترې وباسي او بل دې کې بیا د دې در دې سټین دی تاسو کتلې شین دی لامن سټین جوړ کړی دی عام چې کوم د بلاک چې کوم سټین راځي دا حق سټین دی بیا به دلته ګوره دې طریقه به صحیح تاسو چې کله دې کالکولیشن کوئ نو دې په دې طریقې سره کالکولیشن کوئ کالکولیشن په طریقه هم زه پوه کوم ګوره دا به تاسو د شیوګي کنه چې تاسو به دا بلاک په دې طریقې سره به دینه مونږه کوایل دله وایندنګ کوو داسې به دله مونږ دا کوایل وایندنګ کوو خو دې وایندنګ د چکرو حساب به مونږ څنګه راوباسو هغه به تاسو ته په دې ویډیو کې خیمه چې هغه به تاسو څنګه راوباسئ بل چې دا کله تاسو داسې فیټ کوي کنه هر کله چې تاسو کوئ نو تاسو په کالکولیشن باندې لول ناپ اخلئ ګورئ دلته دینه چې تاسو کله په سر ورته من ناپ اخلئ تقریبا دوه انچې دې ناپ دی دو انچې دی صحیح شو بیا به دا دواړه سی یو بل سره غبرګونی سي داسې او د دې به داسې ناپ والی تقریبا یو نیمه انچر دی یو لمبایي چې کوم ده نو هغه دوه انچې ده او چوړایي چې کوم ده ګورینې یو نیمه انچر ټیک شو یعنی کتلی شي یو نیمه انچر د دې به اوس موږ کالکولیشن کوو تاسو به په طریقې ګوره په دې طریقې سره تاسو سره به دا کاټن ټیپ وي دا به راواخلئ دا به د دې دواړو نه داسې تاو کړه چې دا دواړه یو شي ټیک شو دا به یو شي او په دې طریقې سره به د دې دا کوم د یو شانټې به چې کوم کوایل لاتاوي نو ګوره هغه شارټ پر دینه ختم شي چې ایشوا نن به تاسو دا کاټن ټین په دې طریقې سره تاو کړئ دلته به تاسو ته موبایل په سکرین باندې دی چې کوم کالکولیشن دی د هغې طریقه ښیم هغه په صحیح طریقې سره دې ته ګورئ ګوره تاسو بلته راشئ فرسټ آف آل د دې زموږ سره دو اشاریه دو چې کوم دی دا لمبایي ده او یک اشاریه پنځ د دې چوړایي ده دا به تاسو ضرب کړئ چې دینه څه شی راځي دینه تقریبا تین راځي ټیک شوه بیا به دا ایس کوي دا به کټ کوي بیا به راشئ دلته زموږ سره دې کوم سټیټر چې کوم خپله فارمولا ده ست اشاریه پنځ دا تین به په ست اشاریه پنځ باندې تاسو تقسیم کوئ چې ردې د یو الټه فاره څو چکرې پکار دي تاسو ته به دلته شو کې ګورئ نه ست اشاریه پنځ تقسیمی تین زمنګ سره دلته د بجلی یو الټه پاره دونی می چکرې پکار دي د یو الټه پاره دونی می چکرې پکار دي بیا به تاسو د شیو کې جدره به تاسو اکثر سي چې به اوس دا به ضرب کوي 220 سره 220 سره م ضرب کوي ځکه چې به میګنت ډیر زیات تیزی نو تاسو چې هر کله کوي نو چکر لکه مثلا سټپلایزر وغیرہ چې نو په 220 کوي خو دا میګنت ته چې کوم ماشين دی دا تاسو په 330 ولټیج باندې کوي دله به 330 پورې ولټیج کم دی هغه دی له پکاري نو دلته پتا سورا شي دی له باور کوي 350 ولټیج ځکه چې بیا میګنت ډیر تیزی که تاسو د دینه خیر لیک سیوا کول شم څه مثلا 370 پورې دا هیڅ مثلا نه کوي نو بیا بل تر شي تاسو بوله ور کوي 350 او دلته به تر شي ټوټل چکرې سره سورا لی 875 875 زمون سره ټوټل د دې کم کراس مشین دی ردی چکرې رالی خو تاسو کوشش کوئ چې تاسو دل تقریبا 950 پورې چکرې ورکول شي 950 پورې چې څومره د کراس مشین میګنت نارملی نو دومره د دې کار کردګي خي ځکه چې ډیر زیات تیز جوړ کی نو بیا پکې د روغ او د خراب پرمیچر څخه پتن لګي ځکه چې میګنت ډیر زیات تیز دی کنه بل لاغې د سوځېدو خطر بیا هم نو په دې طریقې سره بالکل تاسو دا وایندنګ کولای شئ او بل کوشش کوئ چې تاسو په کاپر کې وایندنګ کوي تمبه کې سیلور کې مو وایندنګ کوئ مونږ خو ستاسو په سیلور کې صرف شروع کړی سره تاسو تخیم د ما سره خپل کراس مشین شته دی خو داغې صرف دا ویډیو تاسو سره پوهې دپاره کومه راځي مخکې ګورو چې مخکې کویل په څه طریقې سره مونږ راچو ګوره چې دا تاسو لږ تاو کړو نو بیا به د شیو کوي اردلې چې مونږ کوم کاغذ ورکړی دا به راواخلئ داسې دا کاغذ به داسې راوالئ یعنی په دې طریقې سره
دا به تی د ستا هو کې ټیک شو چې دلته شارټ خطر بالکل ختم شي ګور دا زمونږ سره کمپلیټ شو دلته بالکل شارټ خطر چې دا ختم شو تاسو به بیر دینه د پاسه چې تار را تاو کې دا زمونږ سره دی 28 نمبر تار دی دا 28 نمبر تار نه ودی لمونږ د چکرې ورکو او بیا راځي ګورو چکرې ته زرا تاوما او دا سینې په دې طریقې سره بده چکرې مونږ را تاوو د ښانت کې دا لټې مخلي نو راځي د چکرې زرا تاوم بیرته نور طریقه خیم بالکل دا زمونږ سره ګوره په دې منی مونږ دلته ټوټل تقریبا 950 چکرې را تاو کلی خان 950 مونږ کوم مختی حساب کړو نو هغه زم پرې کلکلیټر کې پرخ دی ګور دې لمنګ ورتلې 950 ټن دې لمنګ ورتینې 27 نمبر سیلور تار نه د 27 نمبر سیلور تار نه دې لمنګ 900 چکر ورتلې بیا ودا شیو کوي دې لمنګ 900 چکر دا تار بده سره تاو کوي په دې طریقې سره بده د سی بوزي چې دلته دا کټ کیږي نه صحیح ده نو بیا بده دې ستاسو ټوله طریقه در خیم نه چې تاسو وشو ورینه دا کنیکشن نه ودا دې لاولې کنیکشن دې او دا خره نه کنیکشن دې صحیح شو بیا به تاسو دې نه پټي تاو کوي بلکل په صحیح طریقے سره به ته ټټ ټټ دا پټی تاو کوي نه دا پټی مونږ تاو کړل ګور دین مونږ سره دا دوه کنیکشن راو وتی صحیح شو دا دوه کنیکشن بلکل لا تاسو کتل شي دا مونږ تیار کو ک تاسو خیال کلی وخت چې کوم مونږ سره دا پیس پاتې شوی او قانون هغه کې یو مسله بل راځي چې به میگنیټ سپیډ چې کوم دی هغه لکه کمی کنه دا غه به مونږ دلته د درشن صادر ور کوین د تاسو کتل شي ک تاسو سره پتري نو بدی طریقے سره به تاسو دلته بدی سکیپ دی سی ویل کوي صحیح ده په دې سره بدا تاسو ویل کوي دا یغ خپې دی نه دا خپې دی کنه دا دی پد آی پتر کې خپل سوري او پاغه کې دا منګ فټ ټو نه ګور تاسو کتره شي دا موږ زل ته لرګي کې پټ کو دی دا منګ خپل بٹن هر سره لګو او خ بالکل زبردست لري تاسو ته به چې کومه په دې بجلی باندې چې دار میچر په دې من خلک په ست طریقے سره ګوري خدا زمنګ سره دی زی پوره تیار شو دا تاسو کتلی شئ دی لمنګ یو بورډ راواغستو دا زمونږ سره بورډ دی دا ودی تم په دې سکی لګاو دا سی صحیح شو دا زمونږ سره دی پاور کیبل دی تاسو کتلی بوزي یو بل ته بٹن سره ولګوي تاسو کتلی شئ ګورې دا یو ډایرکټ شو یو دلته بټن ته لاړی یو د بټن نه بهر ته لاړی صحیح شو دا به ښه په صحیح طریقې سره بیا ټیپ کوي ګوره دلته به راشي زمونږ سره دا بالکل کمپلیټ شوی دی تاسو کتلی شئ دا زمونږ سره کمپلیټ دی دلته بیا تاسو راشي ګوره دی کار سره تاسو زبر یو لول پوی کم صحیح شو دا زمونږ سره د کپنی چې کوم کراس ماشین دی دا هغه دی کپنی کراس ماشین دی دا دوه قسم آرمیچر دی زمونږ سره دا یو چې دی دا سوي دی صحیح شو دا کراس دی چې کله آرمیچر کراس شي دا غي به موږ څنګه په پہچان کو دا زمونږ سره روغ دی ګول دا بٹن وی دا میگنیټ جوړی نه میگنیټ جوړی نه دا به سپ دی کی تاسو ورکې دا وای صحیح شو د سپې ګورې نه اے د ځان تر کینچ کینا چې کله د ځان تر کینچ کینې دار می چر ساس کوم دی دا شاټ دی نه دا کراسي به چې کوې ستار تا وهای به ګورې به کم پوینټ نه شین دل دا شاټ دی صحیح شو دا زمون سر وس رو غر می چر دی دا تاسو کترې شې دا بالکل ځان تر نه را کینچ کینې اے اقا شان دی نه صحیح شو د دې چې کوولو د فار دا ماشين دی لول په دې باندې ځان پوهه کې صحیح شو بیا راشي دا زمونږ سره دا د کپنې دی اوس دا مونږ چې کوم خپل جوړ کو دی بچی کو چې دا مونږ ته ریزلت صحیح را کوي که نه را کوي نو ګورو دلته ګورو دلته بیا راشي لول بر دی بٹن و هي داسي صحیح شو یعنی ته تاسو کتلی شئ کنه این دا شارټ دی صحیح شو دا شارټ ارمیچر دی بیا بل تر راشي دا روغ دی نه
نه بالکل دا بده کوي دا بزان ته نه راکینچ کوي نه صحیح شو په دا بدل ته بيته دلته سیده نيشه ګورګه ته د شي نيشه دا نه راکینچ کوي بیا صحیح ده دا په دې طریقې سره دا تاسو دلته چې کول شي نه صحیح ده نه کله کې کراس لګیا سره ټبوز نه بیره ټول ځان تر نيشه بالکل په سنټر باندې بدل سکی دا وي ابي به بدل سکی ګرځوي صحیح شو نو دا وا د ارمیچر د جندې کوم دل تمنګ دا پتره استعمال کړي دا آی چې دا څومره لک پتره غټ راشي د دومره ستاسو کرس ماشين چې داغه میګنټ سی وای هغه چې کوم نه ډېر زبردست کار کوي ټیک شو نو بالکل دا اسانه طریقه دا یو روپ د دریو پښتنه کړي و چې یار دا کرس ماشين خود تل نه ملاویږي دا د جوړولو طریقه من تر وخوا نو دا ویډیو خاص تا غورون د پاره دا که ویډیو خوښ شي د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ زمونږ د یوټیوب چینل ته نه سي زمونږ چینل یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ چرتم چې وسی خا د باد بریالي وسی د الله په امان